دا نن چې موږ دلته تاسو راغلي شوی یو او کوم مجلس جوړ شوی دی دې ته د ولیمې مجلس وایي. په شریعت کې دا قانون او دا قاعده ده چې یو انسان هلک او جینۍ دواړه یو بل سره یو ځای کېږي نو د هغې نه مخکې د هغې نیکه وشي او که نیکې نه تړلې نو یو هلک جینۍ دواړه یو بل ته نه شي نږدې کېدی. دا په شریعت کې ډېر لوی جرم دی او چې کله نیکه وتړلی شي د شریعت مطابق نو پردی جینۍ او پردی هلک خپل شو بیا بیا دومره نږدې تعلق د دواړو جوړ شو چې دا تعلق بیا د مور او د بچی نی او دا تعلق بیا د مور او د زوی نی او دا د پلار او د لور نی دا د یوې نکاح د برکت رو. نو نن هم د یو محترم برخوردار واده دی د عمران صاحب چې دا د حاجي امین صاحب برخوردار. نو د حاجي امین صاحب د دې برخوردار د عمران صاحب واده دی او نکې شوې ده او نن یې ولیمه ده. نو خدای پاک دې محترم حاجی عمران صاحب په دې حاجی امین صاحب په دې خپل بچي عمران باندې خوشحاله کړي. زما وروڼو واده خو ډېرو تاسو کې چې څومره دلته ناست یې نو اکثریتو به ودونه کړي او بعضې به پکې داسې به دوستان دي چې هغې به ودونه نه کړي. نو زه درته نن د رسول الله مبارک دا اقوال او د فرموداتو په رڼا کې د واده نه پس به هلک او جینۍ یو بل سره جوړتیری بس دا راته یو بټه کې خبره کوه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی خیرکم خیرکم لاهله وی په تاسو کې بهترین انسان هغه دی چې هغه د خپلې ښځې سره او د خپلو بچو سره لور او بغامونو سره ښي. موږ خو وایو دا پلانکي ښه سره د پیغمبر د وینا مطابق داسې سړی نه دی ښه انسان څوک دی. حضور پاک فرمایي خیرکم خیرکم لاهله چې خپل کور کې د ښځې بی بی مور او بچو سره ښي او بیا فرمایي وانا خیرکم لاهلي وایي په تاسو ټولو کې زه د خپل کور د خاوندانو سره ښه یم. نو جوت به د خپلې بی بی سره د واده نه پس ښکلې تېرې ښایسته جوت به تېرې جګړې به نه کې عصبونه به نه خورې طلاقونه به نه غورځې روانه به نه کې او ښځې باندې به دا پابندی نه لګې چې پلار خو دوه وفات شوې و نه هم سره په یو ځل موجود وي. دا د پیغمبر علیه السلام خصوصیت دی. لیکن حضور پاک فرمایي صحابه فرمایي وی ما ضرب امرأة ولا خادما قط وی چرته په خپل جوړ کې حضور پاک بیبي له ډب نه دی ورکړی نه نوکر له ډب ورکړی دی نه غلام او خادم له سپېړه ورکړی ده. چرته به دا ثابته نه کړې چې پیغمبر علیه السلام یو بیبي له مزار ورکړی او د ټولې دنیا د ښځو اخلاق خو څه کې سړي وسره ملګری کا قسم دې که د حضور پاک د یوې بیبي اخلاق ورته رسېږي نو وای دا د سړیتوب شی نه دی. زمونږ اکثر خلک ښځې راګیري کې او داسې غربۍ لکه خره چې بنده وایي دا ظلم دی ګناه ده. قسم دې رسول الله مبارک اخیری د وخت نه یې راوتې نو انسوار خفه دي وایي ښه ما له اوبه راوړی په ما واچوې چې ولامبم نو چې بار جومات ته وځم نو اوبه یې راوړي د اوبو مشکونو نه نو هغه یې د پاسه واچولې. نو بیا صحابه او توی موچت کې قسم دې کړ پیغمبر علیه السلام دومره طاقت او چې قدم یې غشتې شو نو یو دې کې ترخ کې حضرت عباس ولې اوږه ورکړه او بل دې ترخ کې او بی بی و حضرت بریره هغې ولا اوږه ورکړه ما حضرت ما بریره او چې څنګه د دروازې نه بار کړ نو بیا یو طرف ته حضرت علی صاحب ونیو او بل خوا ته حضرت عباس ونیو او پیغمبر علیه السلام قدم نشو اغشته نو دا مټه کوته او پسې پزمه کرا اخکې شو نو چې کله په منبر باندې کینم نو یو څو ضروري خبرې کړې دي په هغه څو ضروري خبرو کې یو دا کړې ده الصلاة د مونږ خیال ساتي ځوان دا د پیغمبر علیه السلام ورته خیال ساتي او دریم نمبر ورپسې وای الا فتق الله في النساء خبردار د خذو په بابت کې د خدای نه ویریږي ګوره د خدای نه ویریږي د خذو په حق کې فإنهن عوان في يديكم دا تاسو په لاسونو کې قیدیانی
کته پلار کرا پریده دا غریب اتریشی او کته نه پریده نو دا قدم نشی اوچتوله نو دا ستاسو پلاسونو کی قیدیانی دی نو علا فستوسو ولی خبردار رسول الله مبارک فرمان خبردار بری پیغمبر مبارک فرمائی خلو تا خیر او رسوه گوری جگڑ و سرم نکه او شر و تولا نسوه نو خدو سر خس سلوک پکار دی خشت سلوک پکار دی او زمان خلق وای که دا خدا دیوالا خدا بستا تا بیدانی او کدا دیو ندر بولن خدا بستا تا بیدانی دا زمان دا خلق یا رواج دی دا سنن یا دل پیغمبر علیہ السلام سر عائشه بی بی ولا را نو عائشی بی بی بس که وی توس که بی آمان راولا نو عائشی بی بی بس کری نو جیویس کری حضور پاک لی جام راولا قسم دی حضور پاک و تا فرمائی وی عائشی شنی دی بکم زی پرتی وی تا پوستے کئی اغیوی دا اللہ رسول پتہ قدے بی شنی پرتی وی قسم دی دوارو جہان و سردار تا عائشی بی بی دی شنی پدے پلی شنی کی خود و بیوس کری یو خاون چه خد سرد داسی سجود کئی او دوم ربینا کئی نو خدا بات قربانی گی او کبتی نا قربانی گی خدا کتا تابیدار جولو موان دا پا والو تکولو نکی گی دا پا مینہ کی گی خدا کتا دا تابیدار جولو موان دا پا وحلو تکولو نکی گی دا پا محبت کی گی او دا پا دین کی گی جنکو تا دینو خواه لونو تا دینو خواه خدو تا دینو شریعتو خواه قسم دی دا با دی دا غلامی و دا بین دی پشان خدمت کئی او چی بیدی نئی کنا او وال تکول دی شورو پر نو زان لدیم جن تباک و غیل لدیم جن تباک دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانا نو دا حضرت علی سیفر و امی کلسومی نمو نو حضرت عمر فاروق حضرت علی سیفر توی وی دا جستا دا لون کی دا امی کلسوم دا کدی ما ترا پا نکاح لنو خبر وی دا مو مر زیاد تے والا دی عمر کم دے او دی وقتی میں وعدت تا مجد نشتا او دا لمی ورمان دے اگدا کدا امی کلسوم دی ما ترا پا نکاح لنو دا دا دی فاطمی لردان او دا حضور پاک نو سیدا نو زمان دا پیغمبر علیہ السلام بلان دینا سب یوش پیغمبر علیہ السلام بمی دا سخر بمیش بی بی فاطمہ بمی این خواخشی نو دا بی بی فاطمہ پلا رسول اللہ مبارک بمی دا خواخی پلاشی سخر بشی دا میا ورمان دے نو علی سے پتوی وی امیر المومنین خواخ بدی نشی نو آغا ورطوی نخواخ بمیشی وی خطی در لیگم او یو سادر باولا ورکم نو تو کورا کدی خواخ شونو میں سادر میں خواخ دے او کدی خواخ نشونو میں سادر میں ندے خواخ نو دا شریعت قانون دا دی جسو کم جنے پا نکاح اخلی نو دا غیر مخت کتیش و گوری جدا سنگا دا کی خواخ شونو آدب و سرو کی مور تبوی بلار تبوی دارا نوگا او کی خواخ نشونو بیاباو نکی دا پا شریعت کے منہ ندی دا جید خود دی زمانہ کی حضرت عمر سے اعلان کرو پا ممبر دے مخلصیان و بخد والے نو عمر سے بھی کدنن نفس چار چار ڈب ورک نو خبری نو دا جینے ہو لے گلا علی سے بیلار شاہ میر المومنین لدہ سادر یو سا او وطاو اپلار میرا سادر راکڑی دا دے خواہ دے کدنن دے خواہ نو جی سادر یو لو نو عمر سے پیری رضیات حیاؤں نو دی جینے دے مخت نشو کردے نردیو که کلزوم دی خبوته نیم نیخ کتل یه در خبونه بازه ساندازه معلومه کم نو آقا جینه ورمانده پویشوا و تیوه میرو المومنی سادر دی بریخو او زمان خبوته نیم نیخ گوره وی قصد دی که در مسلمانان و بادشانه وی میرو المومنی نو ما بطا نستر گیسته وی گوره بوتی نه جینه در خوایان پاکی سمونه زیاده در بی بی فاطمی لور نو دا حضور پاک حیا پکی لکی را لکی دا حضرت فاطمی حیا پکی لکی را لکی اگو اتاو خاندلوی خفلار تا دیوائی سادر میں خوخت دی نو جدو بکل سمرانا وی بابا دا سنگا میر المومنینو دخو سادر پری خود ما خود دینے نیخ کردل او ما وطا بسا مکلا ماوی کامیر المومنین نی نوی نو ما با دا نستر گیستے وی سادر دی پری خود ما خود دا گوری مالی سے بطین بچے خیر دی دا دی خواند دی
بل دا خو پیش چې د خپل مقصد ته لګل او عمر صاحب اعلان کړی وي ښځې به نه وهه اخو بادر انسان او خلق په تیارېدل نو دا ام کلثوم عمر صاحب ته په نکاح شو چې په نکاح شوه نو د دې عمر کمه وه د عمر صاحب عمر زیات نو جګړې به ډېرې یو بل سره کېدې په کور کې عمر صاحب په ګزاره کوله نو یو ځل بانډیسي و یو بانډیسي او ښځې به سره شور کړی ښځې جوابونه ورکړی نو بانډیسي راغی عمر صاحب ته شکایت کړ چې تا مونږ د والو نه منې کړي یو نو راشه اوس ښځو سره به څوک جوند تېری په لږه خبره ښځه جواب راکوي او جګړې راسره کوي نو چې بانډیسي راغی عمر صاحب ته دروازه وباله نو دې وخت کې د ام کلثوم په حضرت عمر صاحب آواز راوچت کړی بانډیسي خو پوه شو چې روڼه په مونږ آواز اوچتوي په امیر المؤمنین داسې لګیا دی کور کې ورسره جګړه جوړه ده آواز یې اوچت کړی دی نو چې وارې وو عمر صاحب په لره ووت بانډیسي ته وایي بای جان څه چل دی روڼه څه دی ویس یو مسله مې راوړې وه خو حل شوه وی څنګه حل شوه ویلې دی نه نه او حل شوه وی ما د ښځې شکایت راوړو چې ښځه جوابونه راکوي او چیغې راباندې راوباسي خو ستا حل مې په کور کې دن نه ولید نو چې ته ګزاره کې مونږ به سر کې کوو عمر صاحب ورته وی ګوره خبردار وی ښځه ستا یو څو ډیوټۍ کوي یو ځله ډوډۍ پخوي چین له دې زمانه کې هغه زمانه کې نه اوس چین پخوي ترکاری دل پخای نو کدا ڈیوٹی دل نکولا او دو تل دل تیار روڑا او یاد نو کرنی و پخلیلا نو سونا پیسی با دینا لگے دی دیر دل جامی وید دی نو کدا ڈیوٹی نکولے او دو بیل دل جامی ونے او یاد پکرے مزدور نے و سونا پیسی با دینا رشتے او دریم دل دل کور سپائی کئی دل کلاس پاور خدمت دے گئی کدیو نکولو دیر دل نو کرنی و سونا ترخواب دے ورکو او سلورم دا کور سوکیت کئی نو که دا سوکیت دل نکولا او سوکیدار دینه و صبر تنخواب دی ورکول او پینزم دا گنانا پی بچه نظر دی پی دا گنانا بچ دی نو چه کم خدا دل دا پینزم دی اوٹه کئی او تو سر گزارا نکی نو سبا کئی نو زمان خلق بار یو بل سر دا دیسی خبری کئی ما خو خدا سما یارو لینا ابلوی ما خود کور تا ننو زم او بریت و لگوت یو سم نموتی آن دیکھائی من تا خبری کر اولا بی دیگر سے بیو مطل مشور دے وی تو کسا لگیا و یو بلتا ہوئی که دمانا خو خود ری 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 ابلوی چی مانا خو نی ری گی تا سر سر پار مولد سر دا وی تا پر من بیش پچی کوٹی تا ننو تا من پیشو میں کوٹا کی گیرا کرے نو چی ورد تک میرا واغش دو پا پیشو میں گزارون دا قصد کول کلا با میاو زیو و کلا بل پیشو دا سے ٹوکو دا سے ٹوکو دا سے ٹوکو بل جوڑ کو دروازہ میں گلی کلو تو پیشو تختے دا خدا چی اب کیا رہی دا دیرے دی سڑے کو سڑاک دیو سکوری رہی نو دیش نام دش بی پیشو کوٹے دا در نکلا انور شو او وارا چی وارا دیو تک دے کتے کلو تو پیشو یا گزارو کو خدا دیو پارا کیرا دا پیشو دا گزارو پلی دلی دا ممایا نو دا صفت دا خضو خبر بار پر شریعت کی گناہ دا مسئلہ دا دین وارا رسول اللہ مبارک فرمائیں وی بعد وقت کے خضا و خاون دن پر کوٹا کی یو بل سرا پل دا شریعت مطابق عملو نا کئی خبر کئی نو قمق السرے کی بارو دی ربی اختر و دوستان تا دشپی اگا پٹ علو نا ہوئی خضا یری کی مانا نیری کی او خضا میں دا سے دا او ستا خضا سنگا دا دا پا شریعت کے دیر روی جرم او خضا تنسیت کا اگر خضا والی سے چه کما خضا خاون تر ابردی دی اگر خضا والی سے چه کما خضا فسق و فجور کی مبتلی پردو سالو سر پا موبیل خبری کئی او پردو علاقان سر یارانی کئی دا والی سے بلنشی وان دیتا ناشده وی پا قرآن شریف کی اللہ پاک دری ذکر کرده دی اول لا دی تخافو شکون نفیود هن فضربو هن فعیزو هن کما خدا که دا دو سفت پا کیوی نو لاول و تنسیت دا که پا نسیت نسمی دا نو وحجرو هن فی المداجعی یا ملاستا تی جدا کا او کم لاستا تی جدا نکلا او پا غیم دا سما نشوا نو بیا ودربو هن بیا والش ام دا والو شریعت یو وایم پا مخوال گنا دا بچی او خدم پا مخوال گناه دا پا مخبه نمه ولی دا دا دول زیده
نو زین کی ستا د مخ دا ول وخت دی نو د خدم د مخ حسن وخت دی نو ولی ولا د حسن دی خراب دی بالکل چا هم خدل په مخ سپیلا ورکلا قیامت ورو ته کله ته پوسکه په مخ باندې نو د مو علماء لیکي فقها وی د مخ په حکم کې هر غزیر کې د ډول دی پسر به خدا نه وي دام د ډول دی ته نه بولې چې وختي سپین شي ځان دې ټول کې او ځان دې په نکریزي پورې کوي او ځان له پدې سر باندې کلیکونه پکې چي په سر باندې پدې مړې باندې دا د ډول دی نه پدې سینا باندې دا د ډول دی نه دلته خدا کور په جامو بل کارې کې امیلونه او غلبات پې چي پدې لاس باندې دلته بنګړې چي دا د ډول دی پدې ګوتو باندې دې کې ګوت مې چې دا د ډول دی د کړي په پورې کوي لاندې په خو باندې دې کې پازې بچي او د کړي په پورې کوي نو ما یو طالب چې ټولې کوي په کم دی وو دغه کې پاسار او په مړې او په سینا او په لاسونو او په خو باندې او په مړې په کم دی مې پدې بلا ډب ورکاوه اوم شریعت کې سره دي حضور پاک فرمائی ضربن غیر مبرحین سختوال ببیانا کے پشریت کے معنی دا نو دا مارونو کن طول دا نبی علیہ السلام و مطیانی طول ہوئے الحمدللہ نمرا شوق سرم ہوئے نور شوق سرم ہوئے لیک نورم شوق سرم ہوئے ما شاء اللہ اس بدر پانے دوڑے ہو لگی کا خیر دا خودے محمد اللہ خوش آلیگی یسو دخل حمد وی نمم ده حضور پاک و مدیانیو الحمدللہ نمم جن دا با ده پیغمبر علیہ السلام ده سنت و پدیرہ کی دن چی من ده پیغمبر علیہ السلام ده سنت و پدیرہ کی دن جن تیر کب نمم نخدیم خوشانا فرشتیم خوشانا او کائناتم خوشانا او کمم جن ده سنت و دیرین بار کب اللہ خفا فرشتی خفا کائنات خفا نو کور کې بد خدای سره تاسو جون تیرې او خدای بد خاون سره سین جون تیرې هغه دې عزت جون تیرې هغه خپل جون تیرې مولانا احمد الله علیه رحمۃ اللہ علیہ چې کله وادو کو لوري د سیټ لور ودا سیټ او دې غریب کر نو نه نو کور یې خپل نو لوخي لرګي وکړ نو نو چې د پدرې نو سلورو مرو بلوړې ملا ویدا او ناوی خدای دا ناوی نصحت پتیری گی و ناری پتیری گی و جب بلار کر لارا نمیاش بس بد داغا زمانه کی خرق دا وعده نا نو بلار کی تپوس کوئی بیٹی اپنے شوہر کو کیسے پایا لولی خاون دی سنگو منتا نو گورا کبلا جنے وائی بابا غر کا کڑے دے ما اگا خوار مولا ندے ور کڑے دا نوڑے درک ندے کی دو بو درک نشتا او دا لوخی درک نشتا او ٹولا رت نارا تیرے گی او تا سوی اگا جنے وی بابا وی پا دنیا کی من جنت خبر ہے ورے دلے جی جنت برر دی او دا سے خوشالی بی دا سے بی دا سے بی دا سے بی ماری خدا ہے دا جنت بکل را دی وی قسم پا خودے پا دنیا کی خودے جنت را کرے خخوی بہترین شیر کرے نو خدا بدا خاون صفت کئی بد بینو او خاون بدا خدی صفت کئی بد بینو خدا بدا ندا خاون خدمت کئی دا خاون حیا بساتی دا خاون عزت بساتی چی پلاک کرنا رشی تا پوستیو کی خاون دی سنگو او داو تا شروع کی دا سر دا ویختون تر دا بلوک بوری چی دا دن چالا ورکڑے دا بدران کسری لدے ورکڑے دا سخاب بین چی تیزی دا یو یو لیش گوگونا چی دی دا دا بردی منو مرغتا پوزا چی دا اگوری گناہ دا بشریت کے دا بوئی مورتا مورے دیر خسرے کدی سر خاون جگڑا کئی مورتا بالنا ہوئی دیر خسرے دیر منزگزار مورے دا مارے خیال ساتی نو خواخی بے سونا خوش آرے او کدا لکنا مورتا دا پوزو کئی چی خدری سنگا دا مورے دیر خدر دیر تابیدارا دا بنوئی تی مورے دا دیر دا سبالا ریستی دا دا سبالا شیشا کرا دا سکنزل مارا دا نا نبا خاون دا خدی بد نبا خدا دا خاون بد با کور که بیو بل سر کل جن تیرائی کم جن که حضور پاک و بی بی آئیشی تیر کرده او کم جن که حضرت علی او حضرت فاطمه تیر کرده دا حیا جن با تیره نرونو دا خود من دا محترم کشر دا برخوردار دا عمران سیب واده دا حاج امین سیب دزوی
او په واده کې څومره خپل مجلس جوړ کړ. دا واده خو د خدای له طرف نه خوشحالي وي. په جون کې په انسان دا خپل خوشحالي د غټه خوشحالي دا دما پکې دوه درې خبرې وکړي. مولانا صاحب درته وفرمایې او زمونږ سید رسول صاحب مظهري د څومره ښایسته نظمونه وایي. دا مجلس مبارک شو، دا ښایسته شو، نو مونږ خلک په سندرې نو ډمان نو په د دنیا ګندګیری او حرام کارونه پکې کوو، نو په دې الله څومره خفه کېږي. الله وایي ما دله خوشحالي درکړه ظالمه، نو ته ما خفه کې، ما دله ځواني درکړه، ما دله جینۍ درکړه، ما دله جون درکړه، اے ظالمه نو زه تا خوشحالوم، ته ما خفه کې. نو د غیرت تقاضا دا ده چې تاسو خوشحالي کې ته مغه خوشحاله کې. نو واده د خدای له طرف نه د بنده لپاره خوشحالي ده. نورو تاسو ټولو ته دا زما اپیل دی چې کله مو ودونه کوې نو په واده کې الله خوشحاله وساتي. ها داسې عمل وکړئ چې په هغې الله خوشحالېږي. ناخوالي پکې وکړئ، عالمانو بیانونه پکې وکړئ، او د شریعت او د ګناه کار پکې مه کوئ. دا څو خبرې مې ستاسو خدمت کې عرض کړلې. حاجي صاحب دا یو د ولیمې پروګرام دی، ولیمه سنت ده د مارونو، او د ولیمې تقریب کې شرکت هم سنت دی. دعا ورته وکړئ چې خدای پاکې دا حادي بختوره کړي. یا الله د عمران صاحب او د ده اهلی محترمې یو بل سره خوشحاله تعلق نصیب کړي. خدای دې په یو بل زانه کې، خدای د نیکانو خاوندانو او د هغې د بیبیانو چې یو بل سره کوم تعلقات دي، الله هغه تعلقات یې نصیب کړي. خدای دا خادی بختاونه کې، الله په دې خوشحالو کې نورې خوشحالۍ هم سره واچي. الله د یو بل سره د ناچاقو نه وساتي، د اختلافاتو نه وساتي، د جګړو نه وساتي. او محترم حاجي امین صاحب د دې بچي په دې خوشحالو باندې خوشحاله کې، او پروردګاره د ټولو بچو په خوشحالو یې خوشحاله کې، او رزق او کاروبار کې برکت پیدا کې. خدای دې د فتنو نه وساتي، د بیمارو نه وساتي، د آفتونو نه وساتي، د ټینشنونو نه وساتي، او د زړه مقاصد یې خدای پورا کړي. الله چې دا دنن کوم خیرات کړی دی، نو الصدقه ترد البلا. نبی علیه السلام فرمایي صدقې سره مصیبت تختی. نو خدای دا صدقه له ده ټول کور د ښځو د بچو د مصیبتونو د رد ذریعه وګرځولی کړي، او خدای دې د پریشانو نه او د آفتونو نه په حفاظت او په امان کې وساتي. او دا برخوردار عمران صاحب په دې خپله خادم خوشحاله کړي، او دې د خپل کور والا او د مور سره او د پلار سره او د سخره او د خواښې سره د دواړو خاندانونو سره د محبت او د مینې جوړ نصیب کې. اله العالمین دا ډوډۍ بختوره کې، اله العالمین دا ولیمې بختوره کې، او خدایا دې د بد نظرونه وساتي او ډېرې خوشحالۍ دي. زموږ محترم رو جناب مولانا قاری احمد شاه صاحب زموږ کشر دې خو د په دعوت راغلی دي، ته دعا کوي چې خدای پاک والا خیر او برکت او عافیت ورکړي. ادی والد محترم دے قاری سے محترم اگر تم لوگ کہتے اللہ روح صحت ورکی دے مجلس کی جو سپر بیماران دے خدای طول اللہ روح صحت ورکی ورکی خدای زمان مریضان اللہ شفا ورکی خدای کو مجلس کی دے وکا پاس پتالون کی دے طول اللہ روح صحت ورکی خدای کا سب تک دست دی فرا خرم دی والا ورکی کہ دا چا کاروبار کا مدور کاروبار کی برکت واچے او کہ دا سمان نوجوانان بچی دی او پا دے مجلس کے ناس دی خدای طول اللہ دا حیات جو او خدای ټول د لوخرو د زندګونه وساتي او چې کوم مشران دي او خدای دې عزت او د احترام جنې نصیب کړي او زموږ د زنانو او د جنکو په سرونو د حیا او د پردې سازانو اچي موږ د ذلت او د رسوای نه نه پامن کې وساتي خدای زموږ جن د شریعت مطابق دی کړي خدای کله چې او ودونه نه دي شوي کوم لکان او کوم جنکه خدای صالحا او دیندار مرګري د جن ولا ورکي الله کده چا واده شوی دی او کورونو کې اختلافات دي ولا روخ کې کده چا بچی نه پرای بچی ولا وانه او کده چا ناری نه ولا دي پرای ناری نه ولا ولا ورکه خدای ته زمون د ټولو نه راضی شه او خاتمه مو بین ایمان کې وصلی الله تعالی خیر خلقه محمد و الی و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.